دوی مقصد چیلی آغا طریقه تو تفسیر دا دو تفسیر طریقه بسک نایی زمان پا تفسیر پا درس که دا پا قواعد تفسیر که دا دیر احما خبر دلی طریقه تفسیر آو قایده ازدک قایده تفسیر اما بنقل ثابت او رأی صائب وما سواهما فباطل تفسیر چکے کن یا بے پنقل سرکے چی ثابت او یا بے پدس رائے سرکے چی صحیح رائے او در دوان علاوہ نوری طریقی تفسیر چی لینو فباطل دا غلط طریقی داڑی رکھے استقائی در رد تفسیر چکے نو پنقل سرکو الغانی یا پرائی خو کم رائی صائب چی صحیح رائی شیخ الاسلام ابن تیمیہ وی رحمہ اللہ علم ستوی وی علم اما نقل مصدق عن معصوم علم آگے توی چی یو منقولی خبر ای تصدیق شوی او دو چان نقل وی عن معصوم نقل وی وإما قول يدس قول وي عليه دليل شفاغي دليل معلوم او ددين على وجين فإما مزيف مردود يا خبا كوتوي جواب الشي او يا با موقوف ودرول الشي خبر بي لا يعلم چدا پتا بنلگي چ انه بهرج ولا منقول چدا كوتا شيري او كوكارا شيري لكن پتا نلگي لك بس دا ایک داغی او کتاب دے دے شیخ الاسلام مقدمہ پا اصول دا تفسیر کی دا دے شیخ الاسلام سے کتاب دے آغا پا دے خبر کی دے دو خبر وضاحتو کر چی تفسیر و پا دو خبرو بانی نقل مصدق او دویم او قول علیہ دلیل بان دا دوسری و خبر دا چیز میں چی دا دے سروز رو بانی لکل دے تفسیر پا باب چې د تفسیر په باب کې څوک دی وایي تفسیر کوي کار چې دا دواړه خبرې وسره نه وي وایي ګره خطا شي قران مقصد دی غلط کوی اوس اولنۍ خبره چې نقل ثابت سره نقل پنځه خبرې نقل ثابت دی یو قران دی تفسیر القران بالقران یو دویم سنت دی دوا درهم اقوال الصحابة سلورم اقوال التابعين بينزم لغت دا طول بس كرازي دا پنقل كرازي دا من قولي خبري خود دیتا چه منگا تفسیر پا دیبانه کهو که نددیت لکل و موافق با تفسیر کهو الگواری اول کوششو که قرآن تفسیر پا قرآن و که بید رسول اللہ پا حدیث ہو کا بید صحابہ پا اقوال ہو کا بید تابعین و بید پا لغت مان اولنی خبرہ تفسیر القرآن بالقرآن دا طولن قوی طریقہ دا تفسیر دارا جی چلی قرآن تفسیر پا چا بانے ہو کے پا قرآن بانے ہو کے دے بارہ کی دا خست کتاب پا دے موضوع ازواء البیان دا علامہ شنقیطی رحمہ اللہ دا دیر خیصت تفسیر دے پدے باب کیا دا عالم چو اللہ علیہ دیر زیت علم ورکے دا قرآن تفسیر دے پیادو بانے نسی کہو لے پیاد مختلے سنکے کو در نبو تمخی تا قرآن پلوت اللہ علیہ دیر یو جور علم ورکے خیصت تفسیر دے ہر چالا خیصتل پکا دے ازواء البیان دا دا تفسیر چیرے دا طریقہ چانے ذکر دے دا پا سلف و علماء کی دا طریقہ دا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ او دا آغا دا شاگر ابن قیم طریقہ او دا آغا دوان و شاگر روست چرازی ابن کثیر دا دیو دا طریقہ رچی تفسیر اول تفسیر القرآن بالقرآن زمان دا شیخان دا استلالا چاگئی کدر قرآن تفسیر کی نو پا درس کی اول داوئی چی دا آیات پا قرآن کی دا دے آت تشریف اپلان کی آت دے صرف دا تعبیر لگونتے غلط اکثر کی دسے ہوئی وہی تائی دی روا دا خبر غلط
یو آیات د پاره بل آیات مؤید نه ای، یو آیات د پاره بل آیات مفسر دی. آیات اسیم پخپلا لک لک ری داگه دا بل تایید تا ضرورت نشه. نو دسی تعبیر بکو انشاءاللہ چه دا دے قرآن دا دے آیات تفسیر پو پلانکی آیات کی ری لگا بل آیات مفسر خودی دیکی و خبر ہو دا قوی طریقہ دا خو کلا چه کلا دا رسول اللہ دسی ویلی چه دا دے آیات تفسیر پو پلانکی آیات کی ری لگا دا بل طور نا قوی طریقہ دا یا دسی وی چې اجماع د ثابتې چې د دې آیات د پاره پلانکی آیات تفسیر یا صحابو کې چا دسی ویلی چې د دې آیات د پاره پلانکی آیات تفسیر خو په دې شرط چې د یو صحابي لپاره بل صحابي مخالف نه وي. دا درې خبرې چې راځي مې شي کنه د ټولو نه قوي طریقه د تفسیر القرآن بالقرآن ده لکه اوس قرآن باندې چې تفسیر د یو آیات د بل آیات سره کیږي نو څه کم تفسیرونه پکې دي؟ دې ته څه وایي؟ انواع او تفسیر. د دې قسم تفسیر او انواع اولنۍ نوع یو آیات د بل آیات د پاره بیان د مجمل دی. ګوره یو آیات کې اجمالی بل آیات دغه اجمال تشریح وي. اول دې مجمل ټکی معنا باندې ځان پېت مجمل دې ته وایي چې پاغه باندې زالت عمل نشي کولای په غیر د تفسیر نه. دې ته مجمل وایي. مجمل څه ته وایي؟ چې ته په عمل نشي کولای په غیر د وضاحت نه. چې وضاحت یې څوک پورې نشي ته وضاحت عمل پرې نشي کولای. لکه مثال وګوره نو بیا به ته پوه شي. سورۃ بقره کې آیات دے یو سل و آتیمات سورة بقرہ یو سل و آتیمات دعات کی ہوئی وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّىٰ يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ. خوراک او سراک پروجہ کے جائز دے تر کم وقت پر يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ دی وقت پر جائے. وګورا خیت ابیض مجمل دے مجمل او خیت اسود هم مجمل دے. دې دې کې په معنا کوم نه پیل پدې باندې عمل تر څو پورې چې تفسیر وسره نه ذکر شوی په عمل نه کیږي. من الخیت او رست تر من الفج اوس دا خبر اول خبر دا شو چې یو آیات چې دین بل آیات د پاره داغی دا اجمال وضاحت پہ شوئے بیان دا اجمال شوئے اجمال احکار شوئے دا وضاحت نرے دا بکل متصل بھی لکہ دقا مثال دا من الخیط من الفجر تکے پسے متصل لاغرے دی من الفجر تکی دا خیط اس بیز وضاحت اکو دا دی دا اجمال وضاحت اکو خو متصل لے پسے دے قرآن کے متصل لے اگر کو پنزول کی داروس طرح گئے دا حدیث دا بخاری کی داشتر ہے چی دا من الفجر تکے پسی نور آگلے صحابو با پدید سے عمل کر چی مزی بے پک پو پورے ترل یا چاب سر تای کون ناغی تے بے کتل دا بے سوچ چی دا کلک واضح شون بیا با منگ خوراک و سکاک بندو خو خبرہ کی خطا شیو پا اجتحاد کی صحابہ خطا شیو نرست او داتکه پسرانه چه من الفجر ده خیط اص ابیز نمرات تره فجر تی مراد او ده خیط اصوات نمرات تره جنه اللیل شپت مراد. نحاصل داشو چه پا قرآن بانی بیلتا ده قرآن ده اجمال بیان کی ده اجمال با کلم التسیلی لکه دقی مثال او کل ده بیان چره نو ده اجمال نده بیان او کله به دا بیان چې وینو دا به منفصل وي جدا وي. د دې لګ مثال وګوره سورۃ مائده کې اولنی آیت کې وایي یا ایو الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لکم بهیمۃ الانعام الا ما یتلى علیکم. زناور جائز دی مگر هغه چې بیانې وې د باندې اوشي
د مای اوتلا په معنا موږ نه پیو چې د مای اوتلا نه سمرات دي. ورسته درې مات کې بیان وکړو چې حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر. بیان د اجمال وکړو د مای اوتلا چې کوم اجمال او هغه وضاحت وکړو. دته سوي دته وي بیان د اجمال خو منفصل د مای اوتلا او د حرمت په منځ کې فاصله ده. آیاتونه په منځ کې ذکر شو. قران کې نور هم د مثالونو د ښه سورته ممتحنه کې آلته اول وی یا ایو الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. زما دشمنان او ستاسو دشمنانو سره دوستی وی مکوی. اول کې سره به وی اولیاء سره اولیاء متصل وی متصل رسمه ويتلقون اليهم بالموده تام متصل ده ولایت تشریح ده کافر سره ولایت دار کنه چې تو تمین اولاند کې هغه نو کله دا بیان د مجمل متصل وی کله منفصل وی. دا بل مثال من ذکر کړي سورته اعراف کې اول سورته بقره مثال وګره سورته بقره کې و د اجتماعات کې وي شه آدم علیہ السلام فتلقا آدم من ربه کلمہ. آدم علیہ السلام در ربنا کلمی ازدک اس دا کلمی کمی سورة عراب در اجتماعات کے وئی کلمی داوی شه قالا ربنا ظلمنا انفسنا. اگر بیان دا دی کلمات وی اوکو دا دی مجمل کلمات وزاحت دو دیتا دا علماء پر صلاح کی اسم جمع ہو وئی کلمات مجملو او اسم جمع او د دې تشریح وکړه په سورته عرب وسته دې اجمال اقسام وګوره او دا غي تشریح وګوره. یو قسم د اجمال دا ټکه دې سوري کې القسم الاول معرفه موصوف صفت دې راغله. اولنې چې سمسره اجمال دې من جهه الاشتراك په لفظ یو لفظ سره مشترک وی پڑی رو مانو کی او دلی دو وجنہ پر لفظ کی اجمال پیدش دا لفظ سره مشترک دے پڑی رو مانو کی دلی دو وجنہ پر لفظ کی پیدا شو اجمال. دا اجمال چی پر لفظ اشتراک چی پر لفظ کیوی کر دا دری قسم ہے. کل یو اسم وی مشترک وی پڑی رو مانو کی کلیو فعل کلیو حرف دسی مثال وګوره چې اسم وی او مشترک وی او د دې اشتراک د وجه نه ابهام پیدا شي. دا غي مثال وګوره سورته حج نه اجتماعات کوي وليتوفوا بالبيت العتيق تواب دیو کی پاغا کور العتیق بانی العتیق اسم دی خدا عتیق اسم مشترک پس کی مشترک یو دا عتیق تی کی معنی دا قدیم یو دا عتیق تی کی معنی دا کریم یو دا عتیق معنی دا معتق ازاد شوی دیرو معنی کی مشترک شو اس دا دیر تی کی معنی بانی منگ نپیگو چی کم معنی ہوگی من چې د قران کریم بل آیات وکړ ناغه د عتیق ته کی معنی کړی سورۃ ال عمران شپږ نوی آیات ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکا اولا ناغه ته کی د دې ته کی تشریح وکړه چې عتیق معنی سره قدیم زکاولنه کور له ټولو کورونه سره بیت الله دی نو حاصل دا اشتراک شو په اسم کې د دې د وجنه ابهام پیدا شو او دې بل آیات ته څوک تشریح وکړي. کله کله اشتراک په پیل کې راشي ابهام د وجه د اشتراک نه او دا اشتراک په سکه وی په پیل پیل مشترک وی د دې رومانو په منځ کې. سورته تکویر دایره ولسم نمبر آد دا لفظ سره نو مشترک دی په دوو معنی کې واللیل اذا عصعص وسط دی واللیل اذا عصعص
دو معنی دی آس آسا پیل دی خدا آس آسا پیل چرین دا پا دو معنو کی مشترک دی دا آس آسا یو معنا چرا مخی تورتلل راتللی یو معنی دار او دوی ما معنی دی سر چی آس آسا معنا پشا راتلل نو آس آسا معنا اقبلا او آس آسا معنا ادبرا قرآن کم پا دوانو معنو سر استعمال دی سورة الليل اقرا والليل اذا يغشى والنهار اذا تجلى وس دغزك والليل اذا يغشى يغشى معنى سر اقبل ودعس اسمانا دديتي كي بنا وكر والليل اذا عصعص اذا يغشى معنى وكر شي بمعنى اقبل القران كي ببل زكي دعس اسمان ددي مانے کلی دا پوانا دا شاعت تلو سا شاکولو کمانا دا سورت مدثر آیات دے دری دشتماعات آل تے دسی مانا کئی دری دشتماعات کی ذکر کئی واللیل ازا ادبارا اس تدر تا دوانا مانے شیکا ہوئے پو سورت تکویر کی دوانا مانے لکھا واللیل اذا عصا عصا گوادش پا چکل رو گوڑی پا لمبانے دسی مانم سید اور دسی مانم سید گوادش پا اذا عصا عصا کل چی پشاروانشی ولی دوانا مانی پا قرآن کی پا بلزی کی پا خپل کری دی نو دیتا سوئی ابحام دو وجد اشتراک اور اشتراک پس کرا غلی پا پیل دسی مثالو گورا اشتراک پا حرب کی کل رشی یو حرف چلے کن پا دو معنو کے مشترک او دلیل وجہ نا اجمال پیلش خب بل آیات تفصیل سورة بقرہ دی آیات کے بتفصیل کی انشاءاللہ جلد رش انشاءاللہ چی دی آیات کی گورا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وما آیات دا وعلی سمعہم پا دی وو کے دو معنی دلیل دا مشترک دے پا دو معنو کے یو دا وو دا عطب دا پار رازی او دویم وو رازی دا پار دا استیناب دوانا معنی دیو اوز دا خو مشترک شو پری دو معنو کی دا دید وجن ابحام پیرا شو گورا کمان وو دا عطب دا پار کو دا سی معنی بکو اللہ بندش راوسته دا دی پا زلونو بانی او پا وگونو بانی خوک وو دا پار دا استیناب شی کن دیو دا سی معنی که اللہ بندش راوستے دے پر ظلنو او والا سمعہم والا افسارہم غشاوا پا گوگنو پستر گبانی پر دی اس من کم امانو نو دو امانو کے مشترک شو خو قرآن بلزے کیوی دی سورت جاسیہ آلتے دے وو دٹی کی تشریح کیا چھ دا وو پا دے دے کی دا عطب دا پارا دے دا استیناب دا پارا دے سورت جاسیہ درشتما افرایت من اتخذ الہه هواه واضله الله على علم وختم على سمعه التلسی ختم على سمعه نو پتہ ولی گرا چدا وہ پدی دے کر سر پار دے دات او دی رس دے کہ اسو گر دا والا ابصارہم کہ دا وہ سر پار دلتا دات اپ پار دے بلکہ دے کہ دا وہ سر پار دے استیناب دے پار سو دلیل دے دکا دا سورت جاسی آیات رستوی و جعلالا بصری غشاوا نو پتہ ولی گرا چی یو دے کی وو دا عطب دا پار دے او پبل دے کی وو دا استینا دا پار دے دا دیر خیستا طریقہ دا چی کسوک پی پویش نو کل کل اجمال دا وجی دا اشتراک نئی او اشتراک پس چاکی پا حرب خو بل دے کی دا دا اجمال وضاحت کرے دا یو قسم دے اجمال شو دویم قسم اجمال دا وجه دا ابحام دا پیدا شو دا مخی اجمال دا تا دا وجه دا پیدا شو دا اشتراک دا وجه وست اجمال والی پیدا شو دا ابحام دا وجه دا لپز مبحام دے ابحام پکیلے نردی دا وجه نا بہم پا مقصد اتسوک سمنو پی او بل دے کی ردی ابحام تشریح ہوگا لکر ردی مثال مخی میں چکم ذکر سورة بقرة ودي اجتماعات كوي تلقى آدم من ربه كلمات
چې آدم علیه السلام در ربنه کلمې زکه دی کلماتو کې سره ابهام خو سورت اعراف سره ولګو درښتما هغه د کلماتو تشریع وکړه هغه ابهام ختم کړ چې قال ربنا ظلمنا انفسنا دخو ابهام پچا کې او په اسم جنس کې و په دې اسم جنس کې ابهام نه کلمې ټکی کې ابهام یا اسم جمع وتوا اسم جمع دسی ابهام مثال چې ابهام پکې وی او په صله د موصول کې ابهام د یو اسم دی اول بوله موصول جوړ کی او موصول د لپاره صحیح صله دا موصول د دې د صله چې راکنه پدې منګ پیږي چې دې صله نه دا مبهم را چې د دې نه سم را مخکې من چې کوم مثال ویلو د سورته مائده وی سورت مائدی اولنی آت کی وی اِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ داما موصول ہے اِلَّا الَّذِي يُتْلَى عَلَيْكُمْ وز داما موصول ہے دا پارسی اللہ سر یتلا خود یتلا ٹکی دا دی مبہم دے چی یتلا نسا مراد دے پا دی سلہ دا موصول کی بہم را نسرنگی بے تشریح کرو داروس تا سورت مائدی دریم آت کو سو لگو آگر کی تشریح ہوتا تشریح رسے وکرا چه مراد د یوتلان سمراد دی المیتتو و دمو داتی نمراد کلا کلا ابحام چیوینو پا زمیر پا مرجع کیلی قرآن کی وزی که زمیر را گلی منگ تا دا پتا نی چی دا زمیر منگ چا ترا جی ابحام پیرش دا دیر پار بسنگ چل کهو بل آیات تا بگورو نو منگ تا پتا لگی چی دا زمیر چا ترا جی سورت عادیات درې سورت عادیات کې وګوره اولات دیکه وای دا زمير اول ان الانسان لربه لکنود وانه على ذلك لشهيد وما تجريك دا هو زمير چاته راځي دوه احتمال دي ابهام دې پکې انه د الله په دې به خبر دی یو دامه دوی مدار چې هو زمیر راځي دې انسان و انه د انسان چې الله ذالک الشهید په دې پوهه خبر دی چې راځک چې کوم کار کوم غلط کو شنقیتی رحمه الله وی موږ ته به تر دا دوی مو توجیه کاری ولی دا وروسته زمیر ته وګوره وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ دا زمیر چا تراجی ری؟ یقیناً انسان نو چه رستن زمیر انسان تراجی ری دا محکن زمیر انسان تراجی ری چه دا رست زمیر وضاحت شتا آغا دا دی مرجع وضاحت کرے ری نو دا دی رست محکنی دا مدق مرجع ہوگا دیتا وی دا تشریح شلا دا رست چه وَبَيَّنَ فِي آیَتِ دیکھ غلطی دا چھین دا آٹ دا وبینا فی آٹ دا رست چکم دے دا چھین دا اتم آیات کی تشریح دا نو یو دا تفسیر دا قرآن دا قرآن صحیح بیان دا مجمل یو پا قرآن بانے دا یو آیات کی اجمالی پا بل آیات کی دا اجمال وضاحت یو طریقہ دا خود اجمال دو طریقے شو یو اجمال لأجل الاشتراک یو اجمال لأجل الابحام دویم خبر وست دویم پا قرآن پا تفسیر بانے دبل آیات پارسی کی تقید المطلق دا کار کی یو آیات چرے پا یوزے کے مطلق رے او بل آیات کے اسر تقید را گرے قید اسر را گرے تب ادھا سکار کے چھ دیو آیات کی چھ مطلق دینو پو بل آیات کی بے دا قید و سارا لگے اگر کا مطلق ذکر شئی مطلق تا توئی مطلق دے توئی اللفظ المتناوی لواحد لا بیائی آگا مطلق دے توئی چھ شاملی گی یو کستا خلا علب تعین رجل نہیں رجل رجل ہر یو کستا وئی
یو سړی ته رجل ویل کی خلال تای نو دا په اعتبار د حقیقت شامل سره لیکل سي دا رجل نه دی جنس چې کوم دی په دې له ها سره یو کس شامل دی اوس دې کې قران کې په یو ځای کې مطلق اول به د مطلق مثال ذکر کړي او دا دویم تقید بسی تقید وی الحاق دا وصف زائده تا یو زیتی وصف پسر یو زیتی دا نو دا وصف زائده پا یو زیتی ذکر کرده یا پا بل زیتی نی نو کم زیتی چی نی ذکر کرده اقا باب پا کم زیتی چی ذکر کرده یا غب و سر لگه رده دو مثال نبا وصف پیشتول گوان یو آیات که با مطلق خبر او پا بل آیات که بسی مقیر دا مقید با د دې مطلق سره لګی راځي سورۃ آل عمران نه آیات کی ذکر ده سورۃ آل عمران نه آیات ان الذين كفروا با کافران خرچې کار د دې او د پاره هیڅ شی په کار نه راځي لن تغنیان هم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا مال ایم پکار نرازی بچی ایم پکار نرازی دی آت کے لیسے خبر رکھ چنی مال پکار رازی نی اولاد پکار رازی سورة نساء کے وی آلتے لگا تشریح کے چی دا مال اولاد چکم دین دا پکار نرازی سورة نساء اتلا سمعات کی ذکر دی چه دا دا مرگ پا وقت که دا دا دای پا کار نرا دی سورة نساء اتلا سمار دی مخی مثال که لگه گونتی غلطی دا دا دی پا زیبانی چه دا بل مثال دیکر شی نبیا با خبر لگه سان شی آیات و یو نویاتو گوری دا مخی مثال یو نویاتو گوری دا نحم آیات نره یو نویات ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افترى به ده کافر انسان نه اسنه قبلیږي نه کوي نه قبلی عدم قبولیت ذکر کړي اسیم نه قبلیږي ده کافر انسان آو نبی آت کے وئی کتوبی اوباسی امنا قبلی گئی چین اللذین کفروا بعد ایمانیم سمزدادو کفران لن تقبل توبتهم توبے وئی نقبلی گئی اس سوال دے توبے کلا نقبلی گئی دا مطلق شدی آت کے خو مطلق لکنی چی توبے مطلق نقبلی گئی مطلق توبے نقبلی گئی سورة نساء و سرولگ وئی ناغب تشریح ہوئی چی چه توبه چه نقبلیگی نو دا مرد کو وقتی نقبلیگی رنگ سورة نساء اتلا سمار چه دا مرد کو وقتی ری توبه باسی ناغا نقبلیگی آل ترسی وی وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَزَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَسْدَاد تَشْرِي کرائے نو آیات بدا نبی آت سر بخول نبی آت سورة عمران کے وئی توبے نہ قبلی مطلق توبے نہ قبلی مطلق سورة نساء کے وئی دا مطلق حمل لے پا مقید بانی چھے توبے دا مرگ پا وحکی نہ قبلی گی بل مثالو گرا یہ آت کے خبرہ مطلق ہے او پا بل آت کے مقید ہے سورة مائدہ پینزم نمبر آت کی ذکر گئی وی سوک چی کپرو کی کرا ومن یکپر بالایمان فقد حبط عمله چا چی کپرو کن عمل برباد شو من یکپر بالایمان فقد حبط عمله و گورا پا بل آت کے دی آت نا خود سی معلوم ہے پا نفسی کپربان عمل برباد شو مطلق خبر خصورت بقرہ کی ویلی دی چی نا پا نفسی کپر نا کپر چه سو کوکی او پا کپر ملشی که ده وصل اگر نوار پس لبی عمل بربادی سورت بقرہ دو سوا والسمار
دو سوا ول سماعت کی دا ذکر کئی الذي سوى ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره عملونه برباد خچ پکو پرمرس دپا خلق اختلاف کے ڈیرے مسالو کی یو سلام مرتد شین اعوذ بالله وہ بیت تبو نکاح تڑے ڈیر خلق ہوا بیت تبو نکاح تڑے ولے لگا ویسا که پا کوپر بانه و یار سا برباد شو که نه بربادی گی پا کوپر نفسی کوپر بانه نه بربادی گی ولی دا ابو بکر پا زمانه که بنو حنیفا قبیله طول مرتده شده خب بیرته چه اسلام قبول کن ابو بکر رچا بیرته نکاونه نو تلیه دا خوچه پا دی کوپر ملشی نویه با دی عمل بربادی گی دوسی او سلیه دی نعوذ بالله دخلینه غلطه یو کلمه و خطا او پدی بانی کافر شد آسره نامکنی زکاتونا و منزونا و روجوی طولی برباد شد نه طول نبربادی چه کلب پدی کپر بانی مرنین و آغا پول دی عمل نبربادی دیو آیات کی خبر مطلق دا خوب بلا آیات کی مپسل دا قید با اول گید دی مطلق سر دا یو تقیب شد بل مطلق دا پا دریم خبر دریم تفسیر القرآن بالقرآن سی تخصیص العام یو آیات کی خبر عام ای پا بل آیات کی تخصیص داخل یو آیات با دبل آیات دپار تخصیص کی عام سا تویدی عام پا مانا زان پی عام دیتا وی عام چه مستغرق وی طول و اغا پرادو تپارا شاملی یہ ٹول اغا پراغ چی داول اس لائق پہ اعتبار دیوی وزی سراو دب آتا پہ یہ وزن پہ غیر دا حسن یہ اٹھا کہہ رہے گو رہا چاہا دری ٹکی چی کما مانا دا نو پہ اعتبار دیوی وزی سرا چی سمرا پراغ تو شاملی یہ اغا ٹول بانی دا صادقی گی دیتا آم سورة نساء کے مثال گو رہا درم آت چی سورة نساء آل ترسی وی فنکیو ما طواب لکم فنکیو ما طواب نکاو کئی دا ما طواب سر نکاو کئی ما تک عام دا طول سر نکاو کئی اس دایات خو عام شو خو گورا اللہ تین اصا اپراد پا بلزے کے خاص کلی دی گوری بے ٹولو خود سر دی نکاہ نکی زنی خزیدہ سے اشترے چاہو سر نکاہ نکی سورة نساء درشتم نبرات کی ذکر کی حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم دا آیات چلے نگورا داوس مخصص شو دا غیر پارا ما توابا نمراد سر سواد دے افراد دا قرآن سر چکی گی تخصیص دا چا کی گی دا عام کی دیش یو خدا آگا خلق دا غیر کار کوئی دی آج کی خبر آمدن و آمدن بیالا کسنگ آمد تخصیص نمانی سر دی لگ قرآن و حدیث تخصیص نمانی دسی باو نکی او نم پیدسی کی دیش تخصیص من پا دا قرآن پا قرآن سا منو اور اس طبعا انشاءاللہ راشی پا حدیث سر منو پا دق حدیث کے پا دیکھے دیار کے وئی ٹولی خز جائز دی پا حدیث کے رسول اللہ دسی چی لا تنکہو العمتو تلور بپو ریری بانی نور کی ریش دا پا حدیث کی دا تخصیص را گلے ولی ذکر رسول اللہ دی نو تخصیص پا قرآن پا قرآن سا دا قرآن پا قرآن سرم کی او تخصیص دا قرآن پا حدیث آقا بروس انشاءاللہ دا حدیث پا باز کرش در اپل مثال گو را سورة نور دوے معات کے وئی سورة نور دو آت کے وئی چکلت سو بدکاری وکی کا آغیبان حد ناپیس کی سورة نور جا الزانی والزانی فجلدو کل واحد منهما مئت جلدان ہر یو سلسل دوری ہوئی سلسل سوال پیرا
چې هر یو سلسله دوی کوین ز زیناو کې نعوذ بالله بیا یې سو کړه سورۃ النساء سره ولګو هغه ته خاص تا سورۃ النساء پینځشتما ال تر څه وای فیزا احسننا فینا تینا بفاحشا فعلینا نصف ما علی المحسنات من العذاب هغه د پارسل دوری لري د سلو درو په نیمه باندې وای پنځوس نو دا خبره باندې ځان په کا چې د قران یو آیات د بل آیات د پارا مخصص وی تخصیص یې کړو د هر ځانی د پارا حکمدار سل دوری وو سیوا د اما او د غلامانو دا غیر پار سن نی دی غیر پار نی سن سلورم خبر پدے کہ یو آت چی دا بنا آت دا پار بیان نی کرن تفسیر بھی تشریح بھی نو دا بیان دا دی مختلفی طریقی دا یو آت چی دا بنا آت دا پار مبین بھی نو دا دی طریقی مختلفی کلا بیان دا یو آت دا منطوق وی دا یو آت وضاحت په منطوق سره کړئ نو تقچی پی کی نو تقمانا چخلی چی پی خوزی دیو آیات الفاظ دبل آیات دپارا مبین او کل دیو آیات معنا دبل آیات دپارا دلیل تشریح مفهوم دیتا وی گورا آیات الفاظ خو پدی بانے خلنو خوزی کی پدی خبر خود آیات ندس معلومی اغا معلومی دلی دبل آیات دپارت تشریح نو لن حاصل داش یو آیات چی دبل آیات دپارت مبین وی دا بیا منطوقن وی او یا با مبهومن وی دا منطوق مثالو گورا دا مخیرہ مثال بیا بیتر یو آیات کی وی الا ما یتلا دام د دې بیان شتا کم دې رست درمات کې لیکه رست درمات کې دا بیان چې دې غوري دام منطوقان دې حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر دام منطوقی بیان واقع شو نو یو عاد د بنه عاد پر نطقان بیان د دوی مثال وګوره سورۃ مائده کې وای دقات کې درمات کې وای حرمت علیکم المیتۃ والدم ین حرام دی آت نمالوی چی مطلق ین حرام مطلق ین خب بل آت صورت نام کی وی یو سلو پینزه سو لیختماد چی حر ایو ین ندر حرام آل توی دم مصفو حرام یو سلو پینزه سو لیختماد سورة نام يوصل پینزة سوال احتمال تر سوئی إلا يكون ميتتاً أو دمن مصفوها اس گورا نطق ندس معلوم شوا چی کمئی نحرام دم مصفو نو دم پہون ندس معلوم شوا چی کمئی نغیر مصفوحی ناغبنی حرام دائی مفہوم رو چی غیر مصفوحی نا چی دا گوری حرام نا اڈوک کی چی کمئی نای دانا دا حرام دا بیان کلپ منطوق یو کلپ مفہوم باری پینزم خبر قرآن تفسیر چه منگ پا قرآن کو کا نو کلپ تفسیر دا یو لپس کو پا بل لپس باری خو پا کم لپس چه آغا با دا بل لپس نمشہور بی مپسر لپس با مشہوری دا مپسر لپس نا سورة حجر کے داغی مثالو گورا سورة حجر داغی مثال دے سورة حجر سلو راوی مار حالتوئی پدی خلقو بان اللہ وی ما کھانی او راوی سلو راوی مار کی ذکر کی وامترنا لیهم حجارتا من سجیل وز سجیل معنا باندې منګ نه پیږي چې سجیل ټکی سمات قران کې بددي ټکی په بل ځای کې په مشهور ټکی سره وضاحت شوی سورۃ الزاریات درې اجتماعات کې الته تشریح لفظ مشهور ذکر کړي سورۃ الزاریات درې اجتماعات
آلتے وہی او می ورول پدیوبانی حجارتن من توین سجیل پدیوبانی من توین تکے پتہ ہو لگی دا چھتا سجیل نمرات سرے توین تکے مرات دیکھا سجیل اگا کانی چھتا خطے نا جوڑ شیوی دا یو لپس تشریف بل لپس چھ مپسر دسے مشہور نوی او مپسر مشہور نوی کل کل رسیم کی پا قرآن کے تفسیر د یو آیات د مانا د بل آیات پا مانا سر کی تفسیر د یو آیات د مانا د بل آیات پا مانا سر وش د دی مثال وګره سورت نساء دو سول احتمالات کی ذکر کی دو سول احتمالات کی وی یوم اذن یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض و یزمک فی اوار الشل یزمک تدی فی کی سمانا زمک پچا سنگ اواری ددی آت دا مانا مقصد زن پیگم چی کافران بدار مان کئی دا رسول اللہ خلاف کون کی چه زمک را بانی آوارا شوی سورت نبا و سرولا گو ناغا با دا آغی آیات معنا با دا تی آیات معنا واضح کی سورت نبا سول اختمار کافر با دا دین مخ کی دسی ارمانو کی وای با کافر یا لیتنی کنتو ترابا چه زشوی خاوری چه خاوری شوی نو لو تو سوا به ملاحظه و دزمه کسا آوانی شده نو یو آیات ده بلا آیات ده پارا سو کرد تشریف تفسیر جلالین دا خبر را نقل کئی دا آیات مخی را نقل کئی آغا دی خبری تاثر کی گوری چه ده دی آیات معنا ده دی بل آیات ده معنا ده پارا تشریف ده لگی او دا پا قرآن کی دیر ذکر را لگی اکثر خلق ده یو آیات پا معنا نپی د بل آیات معنا د دې پشان چلته وګوره نه هغه د دې معنا د پاره زمکا په انسان د سي اواري چې اول انسان خاوري شي نو بیا به د زمکه سي اوار شي کله کله د قران طریقه دا تفسیر د قران په قران یو شی ذکر شي په زید کې د یو زینا بیا اکثر من موزه په زید کې د یو زینا د یو زین زیات یو شی ذکر شي خو په ځینې ځای کې لنډ وي او په بل ځای کې سره د څه شي نه وي هغه بل ځای کې چې وي که نه هغه وضاحت وي ګوره یو شی په ځینې ځای کې ذکر شوی دی لنډ او په بل ځای کې سره د څه یو شي نه هغه بل ځای والا به د دې شي دپاره تشریح کړي ددې شي دپاره د دې ډېر قسمونه دي یو زے کے سوال جواب وی فبل زے کے سوال جواب نہیں سورۃ فاتحہ کی رسی خبر رہا الحمدللہ رب العالمین رب دا مخلوقات رہے اس دل رب العالمین ستا ہوئے دتے عالم تشریح منتن رمان چا عالم ستا ہوئے ابل زے کے وسر خبری کڑی نہیں کرنا عالم بتر بل زے نہ اوپی جانے سورۃ شعراء درشتم آیات کی ذکر کے دلتے آٹھ نمبر نے ذکر کے درشتم آیات دے سورت شعراء آل طرح سے وہی درشتم آیات قال فرعون وما رب العالمین رب العالمین چاہتا ہوئی نو قال موسیٰ علیہ السلام رب السماوات والارض وما بینهما گورا دلتے رب مطلق ذکر کرے آلتے رب سر دیر خبری ذکر کرے دلتے عالم مطلق ہوئے لے آلتے دا عالم تشریح وکر سماوات و زمکی و آبا دیتا توی یو زی کی خبرم پا غیر دا تشینہ و پا بل زی کی سر دیر خبر سورت پاتحہ کی وی دریم آیت مالک یوم الدین اللہ اختیار مندے دا ورزی دا جزا یوم الدین وی خود یوم الدین تشریح یوم الدین ستا ہوئی سورت انفطار با سر یو زیکی آغا زیکی با دے تشریح واوری گیا سورت انفطار واللسم و نلسم آت کی دگل
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. دا التفسير شو دا رستا کده دې خبره تشریح وکا يوم الدين څه ته وي يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. دویم پدې کې دویم چې یو ځای کې اوشه ذکر شي او په بل ځای کې وي یو ځای کې اصلي وي او په بل ځای کې و سره خبرې قران کې یو ځای کې د یو شی واقع کې دلو بیان شي خو په بل ځای کې کیفیت د وقوع یو ځای کې د سی وي دا شی و شو دا کار و شو نو په یو ځای کې به خبره مجمله وي خو په بل ځای کې به وایي چې دا په څه طریقه و شو هغه به د دې لپاره تفسیر کی کړه. سورة بقرة کی وی فرعون ڈوب شو یو پندستم آیت وی سن آغرقنا اللہ وی ما فرعون چلے دا پوبو بانے ڈوک یو پندستم آیت کی وی بیا یو پندستم آیت کی اول دا اول مثال لے دا دوانا مثالو نسی کی خو اول یو آورا یو پندستم آیت کې وی دی بنی اسرائیل اس خیب اولوحیت ونی دا خود دلتا دا خسنگ اس خیب اولوحیت ونی او دا دی تفسیر دلتا نشت دا چه سورت اعراب تلاشی نو التبت تبیع وضاحت ونی موسیٰ علیہ السلام لار دی بنی اسرائیلو دا سرو زرونا اس خیب جوڑ او داغی نے الہ جوڑ سورۃ اعراف یو سلو اتسو لختمات سرو لگو واتخذ قوم موسیٰ من بعده من حلیهم عجلا جسدا له خوار دایاتو سر دلتا اولی کزانس یو سلو اتسو لختمات سنگے جوڑ کو سخے جوڑ کو د کالو نه جوړ کو جوسه وا आवाज به انکار کیفیت د اتخاذ په بل ځای کې نو یو ځای کې نفس اتخذ لای جلوی له تفسیر نه وکړي بل ځای کې سم تشریح وکړي هغه دوی مثال موږ ورو سره سورۃ بقره کې وایي 50 مات چلا وایي ما پیراون ډوب کو پوب وایي فرعون میں ڈکو وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا لَفِرْعَوْنَ فرعونین میں ڈکرل سنگے ڈکرل دلی ڈوبولو بیان چلے سورت عراب کو سوال گوا یو سلو دو سوال احتمال آل پر دسی وی دسی طریقہ بانے اللہ دا فرعون ڈکو چو جاوزنا بی بنی اسرائیل البحر چه د دې آیات چې دا تشریح سورۃ شعراء کې سورۃ اعراف کې امشتا خو زیات تفصیل سورۃ شعراء کې سورۃ شعراء درش پیتمات کې حالت پورا وضاحت چې اول بنی اسرائیل چې نو پورې وتل او رست پسې بیا فرعون ورغی نفاوحینا الى موسیٰ نزر بیاساک البحرا فانفلق فکان کل فرق کالطود العظیم فازلفنا ثم الآخرین نوانجینا موسیٰ ومن معه اجمعین ثم اغرقنا الآخرین پورا وضاحت ہے پکم ذکر ہے پورا وضاحت دا بسورة شعراء کے دا غرق پورا وضاحت آلتا ہے یو ذکر یو خبر ذکر شی دا سورة عراب آیات سے وصر لگے اگر دیکھیں تشریش تا خو پورا دوم رنگا یو سلو شپک دشتماعاتو سر و لگو دیکھیں یو سلو دو سلو لکتم نکے چال ترسی پانتقمنا منو پا غرقنا هم فی الیم خو دوم را وضاحت نشتا لکس دوم را وضاحت چی صورت شعارا کی بل طریقہ قرآن کی دا تفسیر دائی پا یو زیکی ذکر شی طلب و قو امری عبارت قرآن دے تسی ہو لکھئی ایوز کرا فی موزعین طلب و وقوع امر
یو دے کے طلب دوا کے کدر دے اوکار دس سے وہ کئی من غیر تعرض الی کونہ وقع اولا دا خبر تو وړاندې والے نے کی چدا خبر او شلا ک و نشلا یا تنجیزی حکم یا تعلیقی تنجیزی تو توئی چ دس او کئی یا ای پدی طریقہ پدی شرط او کئی نو پدی دی قائدی حاصل داش یو زیکی دا چانا طلبو شی دا دے دا کولو او پا بل زیکی داغی بیانو کی چی دا کار اکو اکوی نو یو زیکی خبر لگا سوی مجمل ای طلب دا واقع که دولو چانا شوی خود دی بیان نی شوی چی دا کار دی خلکو اکو اکوی نو سورت کہف کے اللہ وی ما ملائکو تویلی پنزوستم آیت دوئی سجدہ وکی آدم علیہ السلام سورت کہف پنزوستم آیت وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ طلب دو وقوع دا سجدی دا ملائکو نا سجدہ وکی آدم نوز دیرے کے پسجدو خود سی خبر آپ پورا نشتا چه آیا ټولو سجده کړې ده او کلګو کړې ده چا وکړه چا ونکړه سورت حجر به سره ولګې نه آکې به پوره تشریح ته وکړي چا ټولو وکړه فسجد الملائکتو کلهم اجمعون فسجد الملائکتو کلهم اجمعون ټولو وکړه یو دے کی طلب دو قول سیدے ہو پو بل دے کی طلب دو بیان دو واقع کی دلو رو طول دو سیدے شو اب بلا خبر مسو گورا دی صورت کہب کی وئی ملائکو تنویل تی سیدہ وکی دا تنجیزی حکم کو تعلیقی صورت حجر نمالیمی کی دا تعلیقی اللہ وئی فیضا سویتو ونفختو فیہی من روحیہی دا سجده می معلقه کړی وا پس په تسویه او په نخ په پوره سجده به تکله کوي چې کله ز جوړ کما صاف کې واچوما به به سجده کوي سن آشنا قران ټول چیرې کنا چې څوک شرجامي وی کنا شرجامي دا شرجامي د شکار کړی یا نخبه تل فکر دی ویلی متن او دا شرح دی یو بل سره یو ځای کړی یاس قران د قشان کتاب دی که یو ځای کې یو آیات لکه متن وګرځوا او په بل ځای کې ولا دا بل آیات د شرح په مرتبه کې وګرځوا دا یو بل سره یو ځای کنه تب په خبره باندې که پوره پوه شي یا دا بل طریقه واره یو ځای کې طلب دو قود امر چې دا کار وکړي خو د څه وجه نه ای چې د دې کار د کولو نه څه مقصد دی په بل ځای کې مقصد کار کی چې دا کار د کولو څه مقصد دی سورۃ انعام کې وګوره اتم آیات کې وګوره چې آیات کې طلب د وقوع د امر وی خو مقصد یې نه بیان کړی چې څه مقصد دی په سورۃ انعام اتم آیات دا کافران دا سوئی لولا نزل علیه ملک ولی نرازی لده پیغمبر سر ملک دا سوئی لولا نزل علیه ملک دا خو یو آیات کی نصیر آر سوال داره چه دای طلب دا راتلو دا ملک سلکاو دا بیان نشتر سورت فرقان و سرولگو آلتوئی ملک دیل غختو لیکون ماہو نذیرا ملک ول دی لغواڑو چې د سره دی بیان کوي کنه دین دی سورت فرقان و ما تو سره ولا ال تر سی وای لولا انزل الیه ملک فیکون ماہو نذیرا فیکون ماہو نذیر دای تشریف نو یو آیات کې خبره سوا طلب دو قود امر او په بل آیات کې مقصود دی طلب دو قود امر ذکر شو کل طریقہ رسی وی قرآن کی یو دے کے او شیع ذکر شی او پا بل دے کے او سرا متعلق ذکر شی در اللہ عنوان دس
یو ځای کې یو شی دی په غیر د متعلق نه او په بل ځای کې وی سره د متعلق نه یو ځای کې شی دی په غیر د متعلق په بل ځای کې سره د متعلق د دې مثال وګوره ډیر مثال دی دا رستنې خبره نه ده دا را مخکې کې دا د ایک والا خبره لکه پرېږدی یو ځای کې شی ذکر شي او په بل ځای کې یو ځای کې ذکر شي په غیر د متعلق نه او په بل ځای کې سره د متعلق دا هغه متعلقونو مثالونه وګوره یو ځای کې ذکر شي په غیر د مفعول نه او په بل ځای کې سره مفعول ذکر شي دا هغه متعلق مثالونه وګوره یو مثال سورة نازعات کے دسے ہوئی سورة نازعات شپگشتم آیت التوئی چپدی کی عبرت شتا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى گولا دا یخشا متعلق اینا دے ذکر کرے یعنی مفعولی ونن دے ذکر کرے دستشی نہیں دی بل آت کے دے متعلق شتکا مفعولی شتا ابل آت کم دے کرے سورت احود کی سورت احود یو سلو درم آت آغا کے دے یخشام مفعول ذکر کرے متعلق اولا ذکر کرے یو سلو درم آت دوسرے وئی اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَا لِمَنْ خَافَ عَذَابَ الْآخِرَةِ خَافَ مَقُولِ ذکر کرے سو شیرے عذاب الْآخِرَةِ یو دیکھ پہ غیر دا متعلق نہ شد مقولنا پہ بلے دیکھ صلح دا مقولنا متعلق دا بلا خبر مسئے یو دیکھا ذکر شیو شے پہ یو دیکھ پہ غیر دا متعلق نہ پہ غیر دا ضرب نہ او پہ بل دیکھ والا ضرب ذکر شی یو زیکی پا غیر دا ضرب نہیں پا بل زیکی ضرب یا کم زیکی تی ضرب یا غد دی زیر پار تشریح سورة بقرہ دی زیکی لگا غلطی دا سورة بقرہ یو سلو دری آگیا ہم ندی سورة بقرہ یو سلو دری سول اختم دی دا یو سلو دری سول اختمات کی ہوئی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا رسول اللہ بشہید بھی شہید اس سوال دے رسول اللہ بشہادت پر کم ذکر کہے ذر پہ نہیں ذکر کہے متعلق نہیں ذکر کہے چھے رسول اللہ شہادت پر کم ذکر کہے ابل آیات سرولا گا انتاتا بپتہ ولی چه در رسول اللہ شہادت بعد قیامت کو رضوانی زر پہ والا پبل زیکی لکھتے ہیں سورة نساء یو سو لختمات سورة نساء یو سو لختمات کی ہوئی فَكَيْفَ اِذَا جِئِنَا مِن كُلِّ اُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئِنَا بِكَ عَلَى هَا اُولَائِ شَهِيدًا كَيْفَ اِذَا جِئِنَا من کلی ہوا جینا بکالا هاولا الشہید شہید بتا پس کم ہو رضی یوم ایزین ذرا کیوں سے ذکر لکھو شہادت در رسول اللہ بتا کم ذکی دا بر قیمت کو رضوائے نو یو ذکر ذرا اپنے ذکر کرے پا بل ذکر ذکر کرے بل نسال ہوگو را یو ذکر متعلق چرے نبی او بل ذکر متعلق وی دلتا دا متعلق نبدا سی مانا خلی مفعول بیہی جاری مجرور وا سو جاری مجرور یو زی کی جاری مجرور نشتا پا بل زی کی جاری مجرور شتا سورة نساء کی وئی سلو راتی امارت یا ایو النبیو نبی سو چل وکا نبی وحرز المومنین تیز کا مومنان اس پسی تیز کا جاری مجرور نشتا پہ بل دے کی جاری مجرور شتکا سورة انفال و سروہ لگا و پینزش پہ تمار آلتے جاری مجرور ذکر کہے سورة انفال پینزش پہ تمار دوسرے ہوئی یا ایو نبیو
حرز المؤمنين على القتال على القتال او ما دې سوچ کړه حرز کې دا چا چې دا مصحف نکلې را اوس چې عرض کې وقف کنه شی په کې حذف یا په بل آیات کې ذکر شوی نو دې دې د مفسرین رسول ته ضرورت مونږ ته نه پیدا کی دې مخکې دې کې ته وګوره دې اول دې کې ته وقف دې دا سوره تنه ساده مخکنه مثال می ذکر وکړه نو پدې کې پدې څلور اتمات کې وقف کې حو حرز المؤمنین تیس کا مؤمنان جیم دې دروس دا وقف کې معنی سره لګو درې گا سو درې گا سوره انفال سره ولګو کار حرز المؤمنین علی القتال مؤمنان په قتال راته اس کار او دا پارزې کې د قشانتې تقریبا دې دې کې بیل تاغا ایک تاول زی تلاش شاگت ہے کہ یو قرآن کی دا طریقہ ہم دا ذکر دے یو شیوشی پیو زی کی سبب نہیں ذکر شے خوب بل زی کی ولا سبب بیادش دام پا قرآن کی دے رکھی سبب پیو زی کی نہیں ذکر شے صرف وید دسی کار او شو سورة بقرہ کی وی دسی وی ثم قصد قلوبكم ستاسو زلون سخشو ولی سخشو سبب اینا دے سورت بدے سر سورت مائدہ او لگا زلون زک سخشو سورت مائدہ کی وی فبما نقضهم میثاقهم التے والا سبب ذکر کے لو زلون دے خلق ما تول د دې د لوزونو د ماتولو د وجنا په بمان اقزهم میثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسيا دا زلونه د دې په وجبانې سب جعلنا قلوبهم قاسيا سبب ولا تبعد یا لکه د دې سبب په بل ځای کې نشته چې د خلکو دا زلونه ولې سختي خبره په وګدشي کړه سورت حدید کی وئی زلد سخت دلو سبب انت بیان کرے سورت حدید شپار سماعت گئی وَلَا يَكُونُكَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَعَلَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَدْ قُلُوبُهُمْ زلونے دلی پوجا سر سو خیست کتاب و ناشنا کتاب دلی یو زی که وی زلی سخت شو سبب اونو خود دو زینو که در زلر سبب سخوالی سبب او خود چی در دی پوجمان در دی پر زلونو که سخوالی پیدا شو بل تشریح بل تفصیل کل قرآن کریم که دستی طریقه هم کی زلی زی که دیو کا زلی حکمتون بیان کی او په بل ځای کې ولا نور حکمتونه بیان ذکر بعض الحکم په موضع ځنې حکمتونه په یو ځای کې ځنې حکمتونه په بل ځای کې دا په ټول تد ذکر کې کنه دا غیر پاره په ټول یو شان حکمتونه ګرځي سورۃ انعام کې وایي دا ستور په اړه کې وایي دا ستوري الله تعالی پیدا کړي د دې حکمت په دی سورۃ انعام ونه بیا ون بیاد کی وی هو الذی جا و هو الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها ستوری اللہ پیرا کلی سرپا چلار پی بیا مزیلا پیدے ولدا او سورۃ ملک کی وی دے ستور سو پیدرا بل پیدے بل حکمت ولال تکو دے سورۃ ملک پین زمات کی وی ستور کی وی پیدے دادا وَلَقَدْ زَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ دا خو ڈیوی دی کن اسمان پہ خیستہ کری دا بل حکمت سورة صافات کے وَلَا بل حکمت ذکر کرے سورة صافات آیات دیش پگم نمبر آد الدر سے وئی وَحِفْزًا مِّن كُلِّ شَيْطَانِ مَارِد دا ستوری دا اسمان دے حفاظت دا پار ذریعہ دا ہوئے ہر شیطان دری حکمتوں نے شروع ستور پا
د دین علاوه بول نور حکمتونه مو وایو قران کې ولا کوم حکمتونه ویلي دغه بس دی بلا قاعده د تفسیر القران بالقران کې دا ذکر د امر وی په یو ځای کې امتثال په بل ځای کې دا ځله قاعده ذکر د امر الله وی چې دسه اوکای او بل عاد کې ویلی او چې د خلکو دسه اوکړلا دسه اوکړه د دې مثال لګور سورته بقره کې یو سلو شپږ دشتم نمبر آیات وګوره سورته بقره یو سلو شپږ دشتم آیات قولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل ابراهيم الله امر کړي د سیو او مؤمنه چې ما په الله ایمان راوړم ما په قران ایمان راوړم د سیو او صحابه او الله دې سي امر کړي او سوال پیرا شو صحابه او د سیو یې کړه په دې امر یې عمل وکړو کنه دې آیت کې خدا تشریح نشته کار سورۃ ال عمران پسې لګراواله سورۃ ال عمران کې یا دغه سورۃ بقرہ کې چې ډېر تفصیل پسې وګورئ نام پسې بیان شته سورۃ بقرہ 215 آیات کې چې آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون کل آمن بالله والملائکه وملائکته وکتبه ورسله صحابه پر عمل کړی پر عمل کله په قران کې یو ځای کې ویلي شی منع دی یو کار نشي دا کار مکوي منع دی یو فن خو دا پته نه لګی چې د خلکو دا نه نه ځان او ساته کنه بل آیات کې چې او ته د ځان د نه نه ون ساته بنی اسرائیل ته الله ویلي سورته نساء دسی نهی و تکلیوه سورة نساء یو سلو سالور پاندوستما یو نهی و تکلیوه سورة نساء یو سلو سالور پاندوستما ویلی و تالاوی منگا چلا تادو زیتی مکوی پی سبب دخالی پورزبانی با او دوان نکوی اعتداب نکوی دلته دانه هی ذکر کړی دا خدا په تنه لګی چې دی بنی اسرائیلو په دې نه عمل کړی دی کنه کې نو دې لپاره په بل ځای وګورو چې قران کې په بل ځای کې څنګه دی خلکو د دې نه نظام ساتل وکړه سورۃ بقره 15 پیتمات کې وایي بنی اسرائیلو په دې نه عمل وکړ 15 پیتمات کې وایي ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت نهی بانی عمل ولو کو کار نخیست کتاب دی یو زیکی سوک منہ کری بل زیکی تشریح کری دی پہ عمل ولو کو ہے بل قیدہ پری باب کی دسی دا تفسیر القرآن بالقرآن زلی زیکی قرآن دی یو سود واقع کی دلو خبر ورکے الاخبار خبر ورکول پہ یو زیکی دو واقع کی دلو دیو شید دسی شوی دا خود دې واقع کې دلو تشریح کړی دا ګوره الله مخکنه یو خبره کړې د سبا کیږي د سبا وای خلک خدا سوال پیدا شي چې به د سی ویلو کنه په بل ځای کې وای او د سی وی سورۃ الانعام یو سلو اته سوال اختماعات کې وای یو سلو اته سوال اختماع سیقول الذین اشرکوا زرده چوائی با مشرکان چلو شا اللہ ما شرکنا دستی با زرده چیوئی خوا اخبار خیور کو سوال دا پیدا شو چی دی ویلا خبر وکل کنا سورت نحل و سرو لگا وی ویلا سورت نحل پینزد اجتماعات کی وی دستی خبر دخلینا اخدا سورت نحل پینزد اجتماعات وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء الله ویلی او بل ځای کې ول خبر ورکو او دغه څه وشو بل قاعده
قاعده پدې کې دانه چې قران کې ذکر دی او لفظ شی عام پيوزه کې لفظ عام ذکر شی پيوزه کې او د ځنی افراد او داخلي دل پکې ذکر کې په بل ځای کې سورته حج کې وای شاعر الله اول بیان عام دو دشتمات کیوں گو رسولتی آج ذالکا و من یعظم شاعر اللہ سوچ اللہ دا دین دا نخو تعظیم کی شاعر اللہ دا دے شاعر اللہ تشریح پا بلزے کی کلی رکھا ہے رستے بعضی اپرادی انہیں کو دے شپک دشتمات کیوئی والبدنا جاننا لکم من شاعر اللہ د دې بوتنا سره تشریح او د شاعر الله کله قران کې په ځنه ځای کې قصه مختصره ای او په بل ځای کې تفصیل دا هډه راځه تا د موسی علی السلام قصه صرف په سلور زینو کې تفصیلی ده او نور زینو کې مختصره تبه د سکار کې کنه چې تفصیل به دا بل زین لا راخلی ده دنو علیہ السلام واقعا یو زیکی لندہ یو دو آیاتون کی پر بل زیکی آگا پر دیر تفصیل سر ذکر شید نو حاصل بل سیدہ سیوے چھے زل زیکی قصوی مجملہ او پر بل زیکی لاغی تفصیل دا با دیر پار تفصیل واقع کہہ لگ لسم اپا باب دے بیان کی لسم خبر اگر دا راجم کے با اگر خبرے چھ ستاب پا ذہن کی رازی چھ دا گونی مختلفی اختلاف بنائی دا یو اہم قیدہ دا قرآن کے دیر کرتے رسی کی یوزے کہ قرآن کریم کے ویلی دی سورت علی عمران چھ اللہ وی آدم علیہ السلام میں دا خاوری نا پیدا کرے سورت علی عمران نہا پانزو سم نمبر آیا آل ترسی ہوئی سورة الامران نہا پانزو سم آیا اِنَّ مَسَلَا عِيسَى عِنْدَ اللَّهِ كَمَسَلِ آدَمْ خَلَقَهُ مِن تُرَابٍ دخاوری نے پیرا کرے گردگات کے ہوئی آدم میں دخاوری نے پیرا کرے علیہ السلام سورة الامران کے ہوئی دخاوری نے پیرا کرے سورة الانعام التوئی چی دامی دا خطی نا پیرا کرے یو زیکی وئی چی دا خاوری نا بل زیکی وئی چی دا خطی نا پیرا کرے والذی خلقکم من طین تاسے دا خطی نا پیرا کرے وی منستا سکلاری دا خطی نا پیرا کرے درم آت کی وئی سورة حجر کے شپگشتم آت التوی آدم چیرے دا پیرا شویرے دا سلسال کرنگار کون کی خلق سورة حجر شپگشتما پیدا میں کدلنا من سلسال انی خالقون بشرم من سلسال من حمین مسنون گوریو زیکر سر سورة رحمان کے وئی شپار سمایت من سلسال کل فخار دسی وی دا ټول براچما کې څنګه چل به کېږي به وای خبره پزان باندې مګړ وړا کا دسی وا وی اول آدم علی السلام چې ونه خاو بیا خطا شو بیا چې ونه دا غي نه کانه جوړ شو بیا تن سم کو دنه جوړ شو نو دې طریقه باندې ته الله بس بدی کې خو اختلاف نشه کړ چھے کما خبر دی پا ذہن کی رسی رابطہ چلی کی اختلاف دی اختلاف با پکے نہیں خدا مختلف ادوار و حالات دا آدم علیہ السلام پا حال بانی تیرشی رو لگ دیدے پوری دا والا نئی خبر شوا چھے تفسیر القرآن بالقرآن دا دا آگا تفسیر والا نئی خبر شوا چھے پا نقل کیا والا نئی نقل سرے نقل کیا والا نئی نقل قرآن دے